د هر یو شعر سره غبرګې خپلې شونډې خوړې زما غزلې جوړ خوږې ورباندې ولګېدې. سلامونه ملګرو، په دغه امید چې روغ جوړ به. اسلام هم راغی ودرېدو او په لاس کې ورسره جام دی، په هغه جام کې پکې اوړه دي که څه بلا ده. نو سالن پخوي. تاسو ته پته چې په سعودي عرب کې ګرمي ډېرې نو دنده په کچن کې وندې هوا ته راووتو نو زه بار ما ویډیو کوله نو زما سره ودرېدو. د طیب صاحب امیر واحد طیب صاحب څه شعرونه تاسو ټولو ترې ډالۍ وي چې د مظلوم ولس خیرې ورباندې ولګېدې، چې د مظلوم ولس خیرې ورباندې ولګېدې، لاړ بېعیدي نه شو فتوې ورباندې ولګېدې. او کله ناکله د دې غر چینې ته وپسخېږم، کله ناکله د دې غره چینې ته وپسخېږم، څومره د ښکلو خپلو خولې ورباندې ولګېدې. او تندی یې تریو شو چې تپوس مې ترې د امن وکړو، تندی یې تریو شو چې تپوس مې ترې د امن وکړو، رښتیا خبرې وې ترخې ورباندې ولګېدې. او دا د چا سترګې وې چې نیغې مې په زړه خښې شوې، دا د چا سترګې وې چې نیغې مې په زړه خښې شوې، ګنې ګولۍ د تماچې ورباندې ولګېدې. هغه پرون چې و مغروره د دې ځمکې په سر، هغه پرون چې و مغروره د دې ځمکې په سر، دا دی دفن شو نن خازې ورباندې ولګېدې. او د هر یو شعر سره یې غبرګې خپلې شونډې خوړې، د هر یو شعر سره د هر یو شعر سره یې غبرګې خپلې شونډې خوړې، زما غزلې جوړ خوږې ورباندې ولګېدې. طیب جوړېږي نه طیب د چا د عشق بیمار دی، طیب جوړېږي نه طیب د چا د عشق بیمار دی، ګنې بلها بلها پیسې ورباندې ولګېدې. ډېره مننه.